retry all. Zoom plus. You're traveling along this road. How should you pass the cyclist? Sound your horn as you pass. Keep close to them as you pass. Leave them plenty of room as you pass. Change down one gear before you pass. You are traveling along this road. How should you pass the cyclist? تاسو چې په دې روډ باندې سفر کوئ نو د سایکل والا نه څنګه باید مخکې شئ؟ څنګه ته باید مخکې شو؟ همیشه چې سایکل نه مخکې کېږئ باید فاصله ورسره وساتئ. او وجه دا ده ځکه که موږ ورسره نږدې تیر شو نو هغه ورخطا کېږي. کوم ته چې انګلیش کې unsettled وایي unsettle کېږي یا ورخطا کېږي یا د کنټرول یې د لاسه ځي. Leave them plenty of room as you pass. دلته روم نه مطلب فاصله ده چې کله ته مخکې کېږي نو باید فاصله ورسره وساتئ یا ګاپ ورسره وساتئ. Leave them plenty of room as you pass. Leave them plenty of room as you pass. Allow the cyclist plenty of room in. Where should you avoid overtaking? Just after a bend. In a one-way street. On a dual carriageway. Approaching a dip in the road. Where should you avoid overtaking? کوم ځای کې باید موږ overtake ونه کړو؟ پوهېږئ درې ځایونه دي درې ځایونو ته چې کوم موږ رسیږو باید هغه ځای کې موږ overtake ونه کړو. یو چې دی dip in the road. Approaching a dip in the road. dip چې دی کله چې سړک لاندې او پاس تللی وي هغې ته dip وایي. یا چېرته چې سړک کې کنده غوندې وي سړک لاندې او پاس تللی وي هغې ته dip وایي. به تاسو تصویر وښیم که څوک پرې نه پوهېږئ نو یو خو ډیپ شو او دوه دانې نور ځایونه هم دي چې هلته هم باید موږ اوورټیک ونه کړو. آیا چاته معلوم دي؟ یو خو ډیپ شو چې کوم ځای کې سړک لاندې او پاس شوی وي یا سړک کې دغسې ژوروالی راغلی وي نو هلته باید موږ اوورټیک ونه کړو. دی دغسې ځای کې سړک لاندې چې تللی دلته ولې باید موږ اوورټیک ونه کړو؟ ځکه اوس که دې خوا موږ یو او زموږ مخې ته که موټر وي موږ ترې غواړو چې اوورټیک وکړو نو که دغلته لاندې کوم د هغې طرف نه موټر را رواني او دغې لاندې ځای کې وي نو موږ ته به نه ښکارېږي. نو موږ که دغسې اوورټیک کوشش وکړو او مخامخ او بل موټر سره لګېږو اکسیډنټ کېږي. نو د دې د وجې کوم ځای کې چې ډیپ وي هغه ځای کې باید موږ اوورټیک ونه کړو. یو خو ډیپ شو او دوه دانې ځایونه نور دي چې هغه ځای کې هم باید موږ اوورټیک ونه کړو. آیا چاته معلوم دي؟ یو خو ډیپ شو نو یو چې دی جنکشن. کله چې موږ جنکشن ته نږدې یو باید هلته هم موږ اوورټیک ونه کړو. جنکشن څه شي ته وایي؟ کوم ځای کې چې دوه یا د دوو نه زیات سړکونه یو ځای شوي وي هغې ته جنکشن وایي. ټي جنکشن سو، کراس روډ شو، سټګټ جنکشن سو، رنډ اباوټ شو، دا ټول چې دي دا جنکشنې دي. نو کله چې موږ جنکشن ته رسیږو هغه ځای کې هم باید د اوورټیک کوشش ونه کوئ. او بل بینډ چیرته چې سړک تاو شوی نو بینډ ډیپ او جنکشن په دې درې ځایونو دې ته چې کله موږ رسیږو باید هلته بیا موږ اوورټیک ونه کړو. چې تیر شو بیا کولی شو د هغې ځای نه اوس د جنکشن نه تیر شو یا ډیپ نه تیر شو یا کوم ځای کې چې سړک تاو شوی چې هغې ځای نه تیر شو بیا کولی شي. خو چې دغې ځای ته رسیږي هلته باید اوورټیک ونه کړي. نو اپروچینګ ا ډیپ ان د روډ چېرته چې سړک لاندې او پاس تللی وي نو هلته باید موږ اوورټیک کوشش ونه کړو. ولې نه چې په هر څه نه پوهېږي؟ ګوره ښه یو خو جنکشن سو درې ځایونه دي. یو بینډ چې کوم ځای کې سړک تاو شوی هغې ته بینډ وایي. هلته باید اوورټیک ونه کړي. ډیپ خو مې درته وښودو چې دغې ته ډیپ وایي. نو په دې درې ځایونو کې چې دی باید اوورټیک ونه کړي. چې په څه شي نه پوهېږي هلته لیکې زه به یې درته ښیم هېڅ خبره نشته. Oncoming vehicles or other hazards. What
What's most likely to distract you while you're driving? Using a mobile phone. Using the windscreen wipers. Using the demisters. Using the mirrors. What's most likely to distract you while you're driving? Distract دغه ته وي پام غلطولو ته یا ذهن بل خوا وړلو ته وي. څه شی ستاسو ذهن بل خوا وړلی شي کله چې تاسو ډرایوینګ کوئ. using a mobile phone کله چې موبایل استعمالوئ ستاسو فکر یا ذهن هم بل خوا ځي. using a mobile phone. Except for emergencies, it's illegal to use a handheld mobile phone while you're driving. Even use... What should you do if your mobile phone rings while you're driving or riding? Stop immediately. Answer it immediately. Leave it until you have stopped in a safe place. Pull up at the nearest curb. نو تاسو باید څه شی وکړئ. what should you do if your mobile phone rings while you're driving or riding کله چې تاسو موټر چلوئ او په موبایل هم رنګ کال راشي نو باید څه شی وکړئ. leave it until you have stopped in a safe place. تر هغې پورې پرېږدئ تر څو تاسو په یو سیف ځای کې ودرېږئ، یو خوندي ځای کې ودرېږئ، محفوظ ځای کې ودرېږئ، نو بیا کولی شئ چې ټلیفون ته جواب ورکړئ. مطلب چې کله ډرایوینګ کوئ نو باید ټلیفون استعمال نه کړئ. Have stopped in a safe place. It's illegal to use a handheld mobile or similar device when you're following a large vehicle. Why should you stay a safe distance behind it? You'll be able to corner more quickly. You'll help the large vehicle to stop more easily. You'll give the driver a chance to see you in their mirrors. You'll keep out of the wind better. You're following a large vehicle. Why should you stay a safe distance behind it? کله چې تاسو یو غټ موټر پسې روان یاستئ نو ولې باید ورسره خوندي فاصله وساتئ. ولې باید ورسره موږ صحیح فاصله وساتو؟ ګوره غټ موټر سره موږ چې دی فاصله د څو وجو نه باید وساتو. یو وجه دا ده چې تر څو موږ ته مخکې سړک ښکاره شي. کله چې غټ موټر ته موږ ډیر نږدې یو نو مخکې سړک به موږ ته نه ښکاري. او بله وجه دا ده چې غټ موټر ته کله موږ ډیر ور نږدې شو ډرایوینګ چې کوو غټ موټر ته ور نږدې شو نو د غټ موټر کوم ډرایور چې دی هغې ته به په شیشو کې موږ نه ښکارو. ځکه چې موږ ډیر ورنږدې شو خو د موټر شاته پټېږو د هغې ته بیا نه ښکارېږو. نو you will give the driver a chance to see you in their mirror. کله چې تاسو یو غټ موټر پسې روان یاستئ ولې باید ورسره خوندي فاصله وساتئ یا صحیح فاصله ورسره وساتئ تر څو دا غټ موټر ډریور ته موږ دا موقع ورکو چې هغه موږ په خپلو شیشو کې وکتلی شي. You will give the driver a chance to see you in their mirror. Give the driver a chance to see you in their mirrors. If you're following a large vehicle but are so close to it that you... What's likely to happen if you use a hands-free phone while you're driving? It will improve your safety. It will increase your concentration. It will reduce your view. It will divert your attention. What's likely to happen if you use hands-free phone while you're driving? کله چې ډرایوینګ کوئ او تاسو موبایل استعمال کوئ نو هغې سره څه شی کیدلی شي؟ It will divert your attention. Divert your attention معنی دا ده چې ستاسو فکر به بل خوا یوسي، ستاسو ذهن به بل خوا یوسي یا توجه به هم خرابه کړي.
It will divert your attention. It will divert your attention. Talking to someone while you're driving can distract you and... What does the term blind spot mean? An area covered by your right-hand mirror. An area not covered by your headlights. An area covered by your left-hand mirror. An area not visible to the driver. What does the term blind spot mean? The blind spot څه معنا ده؟ بلاینډ سپاټ ګوره کله چې موږ د موټر په شیشو کې ګورو موږ ته ټول ځای نه د موټر په شیشو کې نه ښکارېږي ښه لکه مثال اوکې اوس که دغه د موټر د شیشو کې موږ ګورو دغه کې چې ګورئ نو تاسو یوازې دا کومه سپین ځایونه چې دي دغه روښانه ځایونه دغه کتلی شو او دا کوم چې ځایونه چې کومه دا ساحه چې خړه کړې ده دا ځای چې خړ کړی لکه دا کوم ځای کې چې موټرسایکل والا دی دغه ځایونه موږ ته په دې شیشو کې نه ښکاري اوس که دې شیشې کې موږ ګورو نو موږ ته به یوازې دغه ځای نه ښکاري دغه ځای ښکاري خو دا کوم ځای کې چې موټرسایکل دی دا موږ ته نه ښکاري نو دې ځای کتو دپاره باید موږ څه شی وکړو مخ راتاو کړو چې مخ راتاو نه کړو موږ دا ځای نشو لیدلی نو دې ایریا ته چې دی بلاینډ سپاټ وایي نو هغه ساحه چې کوم موږ ته په دې خپلو شیشو کې نه ښکارېږي هغې ته بلاینډ سپاټ وایي ځکه کله چې موږ دې شیشو کې ګورو دا ټول ځای نه په دې شیشو کې نه ښکارېږي او چې کوم ځای نه ښکاري په شیشو کې هغې ته بلاینډ سپاټ وایي بلاینډ دغه ته وایي اصلا بلاینډ چې دی ړوند ته وایي نو ړانده ځای نه کوم ځای چې موږ ته نه ښکاري نو جواب یې څه شی وي چې an area not visible to the driver in his mirrors مکمل جواب داسې ده چې کومه ایریا یا ساحه چې ډریور ته نه ښکاري په خپلو شیشو کې مکمل جواب داسې دی خو دلته شیشې پکې نه دي منشن کړي خو اصلا باید منشن کړی خو دلته نه دي منشن کړي an area not visible to the driver دلته لکه ویلي دي چې کومه ساحه چې ډرایور ته نه ښکاري اصلا دا داسې باید لیکلی وي چې کومه ایریا چې ډرایور ته په خپلې شیشو کې نه ښکارېږي نو هغې ته بلاینډ سپاټ وایي ښه نو an area not visible to the driver in his mirrors مکمل جواب باید داسې وي خو خیر نو an area not visible to the driver کوم ساحه چې ډرایور ته نه ښکاري Modern vehicles provide the driver with a good view of... What should you do as you approach this bridge? Move to the right. Slow down. Change gear. Keep to 30 miles per hour. What should you do as you approach this bridge? چې دې پول ته راورسېږئ نو باید څه شی وکئ ګوره دغلته یې لیکلي دي oncoming vehicle in middle of road مخکې چې کوم موټر را روان دی هغه به د سړک په منځ کې وي نو چې تاسو مخامخ ځئ او مخکې موټر چې را روان دی هغه هم د سړک په منځ کې وي نو باید تاسو څه شی وکئ تاسو خپل سپیډ راکم کئ ځکه هلته نه مخکې موټر د سړک منځ کې را روان دی که ته تیز ورځې د اکسیډنټ چانس د جوړېدی شي د دې د وجې باید خپل سپیډ راکم کړي او یو بل جواب هم شته هم د دغسې سوال دی یو بل جواب هم لري کوم چې دی یو سیکنډ زه تاسو ته سوال وښیم تاسې خپله جواب کړئ چې تاسو کوم جواب ورکوئ دا یو Okay. What should you do as you approach this bridge? چې دغه پل ته تاسو ورسیږئ نو باید څه شی وکړئ What should you do as you approach this bridge? دلته چې دی consider using your horn باید تیار اوسیږئ چې خپل د موټر ارن استعمال کړئ وجه دا ده
ځکه دلته وی چې oncoming vehicle in middle of the road. کو تاسو اوس مخامخ ځئ او اخوانه موټر یو دمي در باندې راشي نو تاسو دې ته تیار اوسیږئ چې د موټر هارن استعمال کړئ. ځکه یو دمي در باندې راشي او تیز را رواني نو تاسو هارن استعمال کړئ تر څو خبرې کوي چې تاسو هم هلته کې یاستئ، داسې نه چې تیز راشي او اکسیډنټ سره مخامخ نشي. نو consider using your horn. تیار اوسیږئ چې خپل هارن استعمال کړئ یا د هارن استعمالېدو باره کې فکر وساتئ. دا سوال چې دی دا په دغه کې نشته دی، ښه په د اپس کې نشته دی، خو دا هم راځي. نو دلته چې دی سلو ډاون باید slow down. You should slow down and be cautious. Hump bridge. You're driving your car. When may you use a handheld mobile phone? When you're receiving a call. When you've parked safely. When you're driving at less than 30 miles per hour. When your car has automatic transmission. You're driving your car. When may you use a handheld mobile phone? تاسو چې کله موټر چلوئ کله موبایل استعمالولی شئ. When you have parked safely. کله چې یو محفوظ ځای کې ولاړ استئ، خوندي ځای کې ولاړ استئ نو هله کولی شئ چې تاسو موبایل استعمال کړئ. When you have parked safely. When you've parked safely. It's illegal to use a handheld mobile phone. You're waiting to turn right at the end of a road. What should you do if your view is obstructed by parked vehicles? Stop and then move forward slowly and carefully for a clear view. Move quickly to where you can see so you only block traffic from one direction. Wait for a pedestrian to let you know when it's safe for you to emerge. Turn your vehicle around immediately and find another junction to use. You're waiting to turn right at the end of a road. What should you do if your view is obstructed by parked vehicles? تاسو انتظار کوئ چې د سړک په آخر کې ښي لاس ته تاو شوئ، خو هلته موټرې ولاړې دي، د سړک دواړو غاړو ته موټرې دي او تاسو ته سړک نه ښکارېږي او هغه موټرو ستاسو مخه بنده کړې ده. نو په هغسې حالت کې باید تاسو څه شی وکړئ؟ دا نه زوم کېږي، دواړه دغه دي. داسې کېږي چې چیټ باکس بند کړم بیا کولوي، هسې نه غټېږي. نو تاسو د سړک په آخر کې غواړئ ښي لاس ته تاو شئ، خو هلته موټرې ولاړې دي، ستاسو مخه بنده کړې ده تر څو تاسو ته سړک ښکاره شي. نو په هغسې حالت کې باید تاسو څه شی وکړئ؟ سړک درته نه ښکاري او غواړئ چې هغه مخکې سړک ته نه وځئ تر څو ښي لاس ته تاو شئ، نو باید څه شی وکړئ؟ Stop and then move forward slowly and carefully for a clear view. باید ودرېږئ او په آرام آرام مخکې لاړ شئ تر څو سړک درته صحیح ښکاره شي. او همدقسې یو بل سوال هم شته دی، تاسو ته پته ده، چاته د هغې د جواب پته شته؟ یو خو دا دی چې ورو ورو به مخکې لاړ شي تر څو درته سړک ښکاره شي. او هم د دې سوال یو بل جواب هم دی، چاته پته شته؟ هغې کې چې دی دغه منشن کړي دي، شیشې منشن کړي دي. وایي چې reflection of traffic in windows. که موټرې چې ولاړې دي د سړک غاړې ته د هغې په شیشو کې کتلی شي چې سړک درته ښکاره شي. reflection of traffic in windows. کومې موټرې چې ولاړ دي د هغې په شیشو کې چې وګورئ نو سړک کیدی شي وکتلی شي. یو بل سوال شته دی همدغسې سیم کوېسچن دی خو جواب یې بیا هغه راځي. At junctions, your view is often restricted. What should you do when you're approaching traffic lights that have been green for some time? Accelerate hard. Maintain your speed. Be ready to stop. Brake hard. What should you do when you're approaching traffic lights that have been green for some time?
تاسو چې یو ټرافیک لایټ طرف ته ډرایوینګ کوئ او هغه دغه شین ټرافیک لایټ وي نو تاسو باید څه شی وکئ باید تیار اوسیږئ چې ودرېږئ ګوره پرون چا یو جواب ورکړی و په سور لایټ باندې باید موږ څه شی وکړو چا جواب ورکړی و چې باید کو څه خطر نه جوړیږي نو باید بیا موږ ودرېږو نه پوهېږم چا دا جواب ورکړی ګوره ښه هغه جواب ځکه غلط و کله هم چې کله موږ یو ټرافیک لایټ طرف ته ډرایوینګ کوو کو شین هم وي نو باید مخکې موږ تیار اوسیږو چې موږ ودرېږو ګوره هغه یاد دې سو بی ریډي ټو سټاپ یعنې کو لایټ شین هم وي نو باید مخکې ته تیار اوسیږي چې ودرېږئ لکه هغه کو چین شي نو دا نه ده چې لکه ته په خطر کې ځان غورځې به ځکه مخکې باید تا دا پلان کړی وي ذهن کې دې دا سنجولی وي کو چین شو نو باید زه تیار اوسېږم چې ودرېږم دا نه چې لکه تیز ورخوشي او آخر کې که نه چې څنګه تیز ور روان او آخر کې چې دا لایټ چینجیږي نو بیا خو حتما کو بیا بریک وای ځان په خطر کې اچوي خو باید هغسې کار ونه کړي مخکې باید تیار اوسېږي چې ودرېږي نو بی ریډي ټو سټاپ باید تیار اوسېږي چې ودرېږي اوس پوه شو چې هغه جواب ولې غلط دی نه ځکه باید تاسو تیار اوسېږئ چې ودرېږئ The longer traffic lights have been green, the sooner they'll... Why should you use your mirrors when you see a hazard ahead? Because you'll need to accelerate out of danger. To assess how your actions will affect the traffic behind. Because you'll need to brake sharply and stop. To check what's happening on the road ahead. Why should you use your mirrors when you see a hazard ahead? کله چې مخکې موږ کم خطر وګورو ولې باید موږ په خپلو شیشو کې وګورو کوشش وکړئ چې یو سوال باندې کو صحیح پوه شوئ په یو سوال باندې صحیح نو هغه که په یو سوال صحیح پوه شوئ هغه تاسو ته 3-4 سوالونه نور هم اسانوي که په یو سوال هم صحیح ځان پوهېږو لکه سوال چې وشي ستاسو په ذهن کې باید هغه تصویر راشي چې څه تپوس یې کړی کوشش وکړئ که یو سوال هم تاسو داسې زده کړئ 3-4 سوالونه تاسو ته خپله زده کېږي ځکه ټول سوالونه یو بل سره لګېدلي دي Why should you use your mirrors when you see a hazard ahead? کله چې مخکې موږ خطر وګورو نو ولې باید په خپلو شیشو کې وګورو ګوره چې کله هم موږ مخکې خطر وګورو نو موږ مجبوره کېږو چې یا موږ ورته بریک ورو شو ورته او یا ودرېږو نو چې کله موږ موټر ورو کوو یا ودرو نو باید موږ ته پته وي چې شاته چې موږ پسې کوم ټرافیک دی هغه څومره لرې دی لکه اوس کو شاته موږ پسې موټر نږدې و یو د موږ مخکې خطر وګورو او بریک وو خو شان هغه بل موټر هم وي نه نو د دې دپاره موږ څه شی کوو شیشو کې ګورو تر څو وګورو چې موږ پسې شاته کوم ټرافیک دی هغه موږ نه څومره لرې دی او چې دا بریک وو او یا موږ موټر ورو کوو یا ودرو نو په دې شاته ټرافیک باندې څه اثر اچوي څه اغېزه پرې اچوي نو جواب یې سي to assess چې دی کتلو ته وي یا چک کولو ته to check یا assess how your actions will affect the traffic behind ته چې دا کم کار کې په شاته ټرافیک باندې به څه اثر اچوي یا څه اغېزه به پرې اچوي نو د دې د وجې موږ په شیشو کې ګورو to assess how your actions will affect the traffic behind ځکه چې مخکې خطر وګوري خو حتما یا به ورو کېږي او یا به ودرېږي د دې نه مخکې چې وروسې یا ودرېږي باید تا درته پته وي چې ستا د موټر ورو کول یا ودرول په دې شاته ټرافیک باندې څه اثر اچوي To assess how your actions will affect the traffic behind. You should be constantly scanning the road. You're on a long motorway journey. What should you do if you start to feel sleepy? Play some loud music. Stop on the hard shoulder for a rest. Drive faster to complete your journey sooner. Leave the motorway and stop in a safe place. You're on a long motorway journey. What should you do if you start to feel sleepy? تاسو د موټروي په غټ سفر روان یاستئ باید څه شی وکړئ چې تاسو خوب درشي چې خوب درشي نو باید څه شی وکړئ Leave the motorway and stop in a safe place. باید موټروي پرېږدئ لیو پرېښودو ته وي Leave the motorway and stop او ودرېږئ in a safe place په محفوظه کوم ځای کې یا خوندي ځای کې
چیرته چې تاسو ته خطر نه جوړیږي نو هلته ودرېږئ. Leave the motorway and stop in a safe. If you feel sleepy, you should leave the. You're waiting to emerge from a junction. The windscreen pillar is restricting your view. What should you be particularly aware of? Lorries, buses, motorcyclists, coaches. You are waiting to emerge from a junction. تاسو کوم جنکشن چې دی څلور لارې رانداباوټ هم جنکشن کیدلی شي، کوم ځای کې چې دوه یا دوه نه زیات سرکونه سره یو ځای شوي هغې ته جنکشن وي. نو تاسو په جنکشن کې ولاړه سئ او غواړئ چې بهر راوځئ د بل سرک ته. The windscreen pillar is restricting your view. windscreen pillar چې دی دغې ته وي. دا مخامخ غټه شیشې چې رانیولي دغې ستنو ته windscreen pillar وي. windscreen pillar تاسو مخه بنده کړې ده. What should you be particularly aware of? تاسو باید څه شي ته ډېر زیات پام وکړئ یا ډېر زیات د څه شي خیال وساتئ یا څه شي ته مو ډېر زیات فکر وي. لاریانو ته، بسونو ته، موټرسایکلو ته یا کوچز ته. نو جواب یې چې دی موټرسایکل دی. او وجه څه ده د موټرسایکل؟ ځکه د موټرسایکل سایز وړوکی وي، ډېر په اسانۍ سره د یو څه شي شاته تاسو نه پټېدلی شي. نو اوس که دغه دا وینسکرین پیلر چې دی دا په اسانۍ سره موټرسایکل ډېر وړوکی وي، د دې شاته تاسو نه پټېدلی شي. زه به تاسو ته عکس وښیم چې ستاسو سر پې خلاصي چې وینسکرین پیلر څنګه زموږ مخه بندولی شي. اوس که دلته موږ وګورو دا کوم سره ایریا چې ده د ښي لاس ته او د چپ لاس ته د دې وینسکرین پیلر د وجې دغه ساحه موږ نشو لیدلی. ګوره ځکه ښي لاس ته دغه ځای کې وینسکرین پیلر دی، د دې وینسکرین پیلر د وجې دا سره ساحه موږ نشو لیدلی او د چپ طرف ته چې وینسکرین پیلر دی د دې د وجې دغه ساحه موږ نشو لیدلی. ځکه زموږ مخه چې ده دا وینسکرین پیلر یې بندوي. دا مخې ته چې غټه شیشه کوم ستنو رانیولي دغه زموږ مخه رانیسي. نو دا کم جنکشن دی دې ته ټي جنکشن وي. نو دې جنکشن کې که اوس موږ ولاړ یو نو زموږ د وینسکرین پیلر زموږ مخه بنده کړي دغه ساحه موږ نشو لیدلی او چپ طرف ته دغه ساحه موږ نشو لیدلی. نو کله هم چې موږ په جنکشن کې یو او یا کوم ځای کې چې سړک تاو شوی وي نو هلته باید موږ د موټرسایکلو او د سایکلو ډېر زیات خیال وساتو. او وجه څه ده؟ ځکه هغه واړه دي، ډېر په اسانۍ باندې د وینسکرین پیلر شاته د موږ نه پټېدلی شي. نو موټرسایکلز او کیدای شي په دې کې تاسو ته سایکل راولي یا موټرسایکل، نو هر یو چې راوسي هماغه دواړو کې چې هر یو وي هماغه صحیح دی. موټرسایکل کو موټرسایکل صحیح ده، کو سایکل و سایکل هم صحیح ده. Windscreen pillars can completely block your view of pedestrians, motorcyclists and cyclists. What should you do before making a U-turn? Give an arm signal as well as using your indicators. Check road markings to see that U-turns are permitted. Look over your shoulder for a final check. Select a higher gear than normal. What should you do before making a U-turn? دې نه مخکې چې تاسو U-turn وکئ نو باید څه شی وکئ؟ د U-turn کولو نه مخکې باید څه شی وکئ تاسو؟ U-turn پوهېږئ څه ته وایي؟ U-turn مکمل چې د یو سړک نه بل سړک ته اوړئ نو هغې ته U-turn وایي. ښه U-turn دا اوس U-turn دی صبر. دې ته U-turn وایي. ښه چې کله مکمل د یو سړک نه بل سړک ته اوړئ هغه U-turn دی. اوکې نو دې نه مخکې چې U-turn نه باید مخکې موږ څه شی وکړو؟ بله د مکمل تاویدو مکمل تاوی یو څنګه چې د یو شیپ وي که نه انګلیش کې چې یو څنګه لیکل کیږي نو هغسې د یو طرف نه ځي او مکمل بل طرف ته تاویږي. نو U-turn کولو نه مخکې باید موږ څه شی وکړو؟
look over your shoulder for a final check. د آخري ځل دپاره باید د ولې شاته موږ وګورو او وجه څه ده تر څو که کوم موټر موږ نه اوورټیک کوي چې موږ ته ښکاره سي د دې د وجې نو look over your shoulder for a final check. د آخري ځل دپاره د خپل ولې شاته وګورئ او هغه د څه دپاره موږ ګورو تر څو چې کوم موټر موږ نه مخکې کېږي چې موږ ته ښکاره سي چې موږ تاویږو هغې نه مخکې باید موږ وګورو داسې نه چې کوم موټر موږ نه اوورټیک کوي او موږ پرې ورتاو شو نو look over your shoulder for a final check. If you have to make a U-turn, slow down and ensure that the road is clear in both directions. When do windscreen pillars cause a serious obstruction to your view? When you're driving on a motorway. When you're driving on a dual carriageway. When you're approaching a one-way street. When you're approaching bends and junctions. When do windscreen pillar cause a serious obstruction to your view? کوم ځای کې windscreen pillar تاسو ته چې ما لږه تیر سوال کې چې کوم د مخې ته شیشه چې کوم ستنو رانیولې هغې ته windscreen pillar وایي کوم ځای کې به windscreen pillar ستاسو مخه بندولی شي کوم ځای کې windscreen pillar ستاسو مخه بندولی شي when you're approaching bends and junctions کله چې کوم ځای کې سړک تاو شوی وي هغې ته bends وایي او یا جنکشن یې تاسو ته ما ویل کوم ځای کې چې دوه یا دوه نه زیات سړکونه یو ځای شوي هغې ته جنکشنز وایي چارایي شوه څلور لارې سوی چوک دا ټول چې دي دې ته جنکشن وایي او وجه یې څه وه هغه مخکې تصویر کې تاسو ته ما وښودل چې کله هغسې جنکشن کې موټر ولاړ وي نو دا windscreen pillar زموږ مخه رانیسي موږ ته دغه نه ښکارېږي خاص کر کوم چې واړه موټرې وي یا پیدل څوک وي سایکل وي موټرسایکل وي یا پیدل څوک وي موږ یې په اسانۍ نشو لیدلی د کوم ځای کې windscreen pillar زموږ مخه بندولی شي په بینډز کې کوم ځای کې چې سړک تاو شوی وي او جنکشنو کې جنکشنو نه مطلب چارایي شوه رنډ اباوټ شو څلور لارې یا چوک دې ټولو ځایونو کې چې دی نو هلته باید موږ ډېر پام وکړو ځکه windscreen pillar زموږ مخه بندولی شي When you're approaching bends and junctions. Windscreen pillars can obstruct your view. What should you do before slowing down or stopping your vehicle? Sound the horn. Use the mirrors. Select a higher gear. Flash the headlights. What should you do before slowing down or stopping your vehicle? What should you do before slowing down or stopping your vehicle? دې نه مخکې چې تاسو خپل موټر ورو کړئ یا ودروئ نو څه شی باید وکړئ What should you do before slowing down or stopping your vehicle? لږ مخکې مغه یو سوال راغلی و چې کله مخکې یو خطر وګورئ نو ولې باید تاسو خپل شیشو کې ګورئ تر څو دا معلوم کړئ چې تاسو دا موټر ورو کوئ یا ودروئ په شاته ټرافیک باندې څه اثر اچوي نو باید د دې نه مخکې چې موږ موټر ورو کوو او یا ودرو باید موږ څه شی وکړو شیشو کې وګورو use the mirrors ګوره کوشش کوئ نو چې په یو سوال صحیح پوه شوئ تاسو ته د څو سوالونو جوابونه خپله در یادېږي okay نو use the mirrors دې نه مخکې چې موټر موږ ورو کړو یا ودرو باید شیشو کې وګورو او وجه یې څه وه مخکې راغلی و تر څو موږ وګورو چې په شاته ټرافیک باندې زموږ د موټر ورو کول یا ودرول څه اثر اچوي یا څه اغېزه پرې اچوي Before slowing down or stopping, check the mirrors to see what's happening behind you. Also assess what's ahead. You're driving on a wet road. What should you do if you have to stop your vehicle in an emergency? Apply the parking brake and foot brake together. Keep both hands on the steering wheel. Select reverse gear. Give an arm signal. You're driving on a wet road. What should you do if you have to stop your vehicle in an emergency? کله چې تاسو په لون سړک باندې ډرایوینګ کوئ wet road لون سړک ته وایي What should you do if you have to stop your vehicle in an emergency? تاسو باید څه شی وکړئ چې کله مجبوره شئ خپل موټر په ایمرجنسي کې ودروئ په عجله کې ودروئ یو دمي خپل موټر
مجبور شي چې ودروي نو باید تاسو څه شی وکړئ په هغه صورت کې keep both hands on the steering wheel باید دواړه لاسونه چې دي په سټیرینګ باندې کېږدئ سټیرینګ او وجه څه شی ده په سټیرینګ باندې دواړه لاسونه تر څو تاسو د موټر کنټرول ستاسو د لاسه ونه وځي ځکه سړک لوند دی نو ټیر چې دی ښویېدلی شي اخوا دېخوا تاوېدلی شي د هغې د وجې باید سټیرینګ کلک ونیسو تر څو د موټر کنټرول زموږ د لاسه لاړ نه سي As you drive, look well ahead and all around so that you're ready for any hazards that might develop. If you have to stop in an emergency, What does this curved arrow road marking mean? Heavy vehicles should take the next road on the left to avoid a weight limit. The road ahead bends to the left. Overtaking traffic should move back to the left. The road ahead has a camber to the left. What does this curved arrow road marking mean? دا په سړک باندې چې دا غشی دی د دې څه مطلب دی کله هم چې په سړک باندې داسې غشی وي هغه ځای کې باید موږ اوورټیک ونه کړو اوکې چې کله هم داسې غشی ولیدو نو هغه ځای کې باید موږ د اوورټیک کوشش ونه کړو او که اوورټیک کوشش مو کړی وي باید واپس خپل طرف ته راواړو او په یو کې کې موږ ډرایوینګ په کم سایډ باندې کوو تاسو ته پته ده په یو کې کې موږ چې ډرایوینګ کو په کم سایډ کو په رائټ باندې کو په لیفت سایډ باندې په رائټ باندې نه دی STR په لیفت باندې ډرایوینګ کیږي ها په یو کې کې چې کله اوس د دې دواړو سړکونو کې به کم یو موږ استعمالو دا یو موږ استعمالو ها لیفت سایډ رائټ سایډ موږ نه یوز کوو لیفت سایډ موږ یوز کوو نو موږ باید څه شی وکړو نو کله هم چې موږ دا غشی وګورو باید موږ اوورټیک ونه کړو صحیح ده او که د اوورټیک کوشش مو کړی وي نو باید اوورټیک ونه کړو واپس خپل سایډ ته راوړو چونکې موږ یو کې چې ډرایوینګ کوو نو په لیفت سایډ باندې موږ ډرایوینګ کوو نو باید خپل سایډ چې دی زموږ لیفت سایډ دی باید واپس خپل لیفت سایډ ته راوړو overtaking traffic should move back to the left نو کو د اوورټیک موټر چې اوورټیک کوشش کړي هغه باید واپس خپل سایډ ته راوړي او خپل سایډ کوم دی لیفت سایډ دی نه overtaking traffic should move back to the left که موټر چې اوورټیک کوشش کړي هغه واپس باید چپ طرف ته راشي Overtaking traffic should move back to the left. In this picture, the road marking shows that overtaking drivers or riders need to return to the left. These markings show the direction drivers must pass hatch markings or solid double white line. There are objects hanging from your interior mirror. Why could this be a hazard? Your view could be obstructed. Your sun visor might get tangled. Your radio reception might be affected. Your windscreen could mist up more easily. There are objects hanging from your interior mirror. Why could this be a hazard? کله چې دا دننه کومه شیشه کې چې موږ شا طرف ته ګورو دا د داخلي شیشه چې کوم وي وایي هغې پسې چې موږ ډېر شی نه ځوړند کړي وي نه ولې هغه خطر جوړولی سي چې کله ډېر شی نه اکثر خلک چا تسبیح ورپسې ځوړندې کړي چا بیرغونه او دا شی نه ورپسې کړي وي نو چې ډېر شی نه هغې باندې موږ ځوړند کړو نو څه شي خطر پېښولی شي your view could be obstructed چې ډېر شی نه دې ځوړند کړي خو مخه دې بندېږي نه بیا به درته شی نه ښکاري تاسو ته څه به زه یو عکس وښیم خیر دې سړي خو دې سم مزار جوړ کړی ته شو چینی ماما دا وګورئ لکه اوس دغه شیشې ته وګوره دا دننه شیشه ده نو دا څومره سامان دا اوس دې ته به دا سړک څنګه ښکاري نو دې دومره سامان د موټر په دې دننه شیشه کې چې ډېر سامان را ځوړند کړي بیا درته سړک نه ښکارېږي مخه دې بندېږي نو your view could be obstructed
Ensure that you can see clearly through the windscreen of your vehicle. How can you make sure that a satellite navigation, sat-nav, system does not distract you when you're driving? Turn it off while you're driving in built-up areas. Choose a voice that you find calming. Only set the destination when you're lost. Set it before starting your journey. How can you make sure that satellite navigation system, sat-nav, does not distract you when you are driving? Gora, satellite navigation system چې دی دا موبایل کې چې کومه دغه وي دا ماپس چې کوم موږ استعمالو هغې ته satellite navigation system وي. Okay, satellite navigation system د موبایل چې کوم ماپس موږ استعمالو. سوال دا دی, how can you make sure that a satellite navigation system does not distract you when you are driving? تاسو څنګه دا یقینا کولی شئ کوم موبایل کې چې تاسو کوم دا میپس نقشه استعمالوئ دا تاسو دغه نه کړي ستاسو فکر بل خوا یونسي یا ذهن هم بل خوا یونسي کله چې ډرایوینګ کوئ یا پام هم غلط نه کړي چې کله ډرایوینګ کوئ. نو تاسو دا څنګه یقیني کولی شئ چې کله ډرایوینګ کوئ او دا نقشه چې ده کوم نقشه چې استعمالوئ دا ستاسو پام غلط نه کړي. نو set it before starting your journey. دې نه مخکې چې په سفر روان شئ باید مخکې د مخکې هغه ولګوئ. د سفر د شروع کولو نه مخکې باید هغه تیار کړئ او بیا تاسو ډرایوینګ شروع کړئ. نه چې کله ډرایوینګ کوئ او بیا ماپس چک کوئ او ځای نه ځای ګورئ. نو مخکې د سفر نه مخکې باید دا تاسو سیټ کړئ او بیا تاسو په سفر روان شئ. نو set it before starting your journey. Sat-navs can be useful when driving on unfamiliar routes. Why are these yellow lines painted across the road? To help you choose the correct lane. To help you keep the correct separation distance. To make you aware of your speed. To tell you the distance to the roundabout. Why are these yellow lines painted across the road? په دې سړک باندې وای دا زیړ لاینونه ولې جوړ کړي دي؟ ګوره که دې ته موږ وګورو دا خالي نارمل رنګ نه دی, دا ډېر ډبل رنګ وي. دا ډېر ډبل وي. دې باندې چې کله موټر ورشي موټر داسې احساس تاته کېږي لکه په وړو جمپونو باندې چې ستاسو موټر رواني. نو دا د څه دپاره لګولي؟ دا د دې دپاره تر کله چې په دې باندې موټر ورشي نو موټر ډېر زیات ګړبېږي. ما تاسو ته څه لکه وړه جمپونه غوندې. نو هغې سره څه کېږي چې تاسو خپل د موټر سپیډ هم څومره زیات وي هغومره زیات ستاسو موټر ګړبېږي. تاسو مجبوری چې خپل سپیډ راکم کړئ. یو دا ده چې مجبوری هم خپل سپیډ راکم کړئ او بل جواب یې دا ده چې دا تاسو د مخکې خطر نه خبرئ. او په دې تصویر کې خطر څه شی دی؟ که دې تصویر کې موږ وګورو پاس وګورئ هغه رانډاباوټ دی. نو غټ رانډاباوټ چې دی هغه هم خطر دی. غټ رانډاباوټ خطر ځکه دی چې هلته موټرې ډېرې وي نو د اکسیډنټ چانس جوړېدی شي. نو دا زیړې پټې چې دي یو خو موږ ته دا دغه کوي یو موږ سره دا کومک کوي چې موږ د خپل سپیډ نه خبرئ. ځکه چې ما تاسو ته ویل چې څومره ستاسو سپیډ زیات وي هغومره ستاسو موټر ډېر ګړبېږي یا ډېر شور کوي. نو تاسو مجبوری چې خپل سپیډ راکم کړئ. او بل دا دی تاسو خبرئ چې مخکې خطر دی او خطر څه دی چې رانډاباوټ دی. ځکه اوس که دلته دا پټې نه وي او یا دا واړه جمپونه غوندې نه وو نو تاسو کو سیده روان وي نارمل سپیډ کې نو مخکې رانډاباوټ دی کیدای شي په غټ سپیډ کې رانډاباوټ ته ننوتی وي او که غټ سپیډ کې تاسو رانډاباوټ ته نوځئ نو بل خوا نه موټر راځي اکسیډنټ سره مخامخ کیږئ. نو دا یې د دې دپاره کړي تر څو تاسو خپل سپیډ نه خبر شئ او خپل سپیډ راکم کړئ تر څو رانډاباوټ ته په تیز سپیډ کې ننوځئ. نو to make you aware of your speed تر څو تاسو د خپل سپیډ نه خبر کړئ. او څنګه به موږ د خپل سپیډ نه خبرئ تاسو ته دا داسې دي لکه واړه جمپونه غوندې. نو چې موټر په تیز ورشي موټر ډېر زیات ګړبېږي مجبوره کوي موږ چې خپل د موټر سپیډ راکم کړو. To make you aware of your speed. These lines are often found on the approach. Why should you switch your headlights on when it first starts to get dark? To make your dials easier to see. So others can see you more easily. So that you blend in with other drivers.
Because the street lights are lit. Why should you switch your headlights on when it first starts to get dark? Wale باید موږ د موټر هیډلایټس ولګو کله چې معمولی غوندیم تاریکی شي جوړه شي معمولیم چې ماښامې چې څنګه شي کنه لږ غونې شپې ته چې وخت ماښام ته چې وخت نږدې شي بیا هم موږ ولې هیډلایټس باید اون کو څنګه چې معمولی شان تاریکی شي ولې باید موږ خپل هیډلایټس اون کو د څه د وجې نه څنګه چې معمولی شان تیاره شي ولې باید موږ هیډلایټس دا د موټر لایټونه چې دي اون کو ستاسو میسج هایډ شي ولا نه پوهېږم ګوره ښه ځکه so others can see you more easily تر څو نورم په اسانۍ سره ولیدلی شي so others can see you more easily نو موږ چې کله څنګه چې تاریکی جوړه شي څنګه چې ماښامې شروع کیږي نو ولې باید موږ خپل هیډلایټونه اون کو د موټر تر څو نور موټرې موږ په اسانۍ سره ولیدلی شي so others can see you more easily نه پوهېږم ولې چې ستاسو میسج هایډ کیږي So others can see you more easily. Your headlights and tail. What should you do if you cannot see clearly behind when you're reversing? Open the window to look behind. Open the door to look behind. Look in the near side mirror. Ask someone to guide you. What should you do if you cannot see clearly behind when you're reversing? کله چې تاسو ریورس خپل موټر ریورس کوئ او تاسو شاته صحیح لیدلی نشئ نو باید څه شی وکئ What should you do if you cannot see clearly behind when you're reversing? تاسو چې کله شاته ځای صحیح لیدلی نشئ او ریورس خپل موټر بوځئ نو څه شی باید وکئ Yeah, ask someone to guide you چانه کومک وغواړئ تر څو د کومک در سره وکړي او بل یو دا سوال یو بل جواب هم لري Ask someone to guide you یا خدا دې چې چانه تپوس وکړي تر څو لارښوونه درته وکړي کومک در سره وکړي او یا بل د موټر نه ښکته شي خپله get out and check یا خپله د موټر نه ښکته سئ او یا چانه کومک وغواړي تر څو لارښوونه درته وکړي پوهېږي دا نور جوابونه ولې غلط دي open the window یا شیشه ښکته کړئ شاته وګورئ یا دروازه کولاو کړئ شاته وګورئ او یا دا کوم څنګ ته چې نږدې شیشه در سره یې دې کې وګورئ وجه یې دا ده ګوره ښه اوس مثال کو ستاسو د موټر شاته کوم ماشوم ناست وي آیا تاسو چې کله شیشه ښکته کړئ په هغې کې تاسو کتلی شئ نه شو کتلی نه او یا کو موږ دروازه هم کولاوه کړو آیا چې زموږ د موټر شاته ماشوم ناست موږ یې لیدلی شو نه نو د دې د وجې باید یا موږ چانه کومک وغواړو چې لارښوونه راته وکړي او یا دا ده چې خپله د موټر نه ښکته سو او ویې ګورو نو د دې د وجې دا نور جوابونه غلط دي ښه همیشه کوشش کوئ چې د جواب چې اکثر جوابونه چې دي وجه لري چې دا جواب ولې دا صحیح دی نو کوشش وکړئ چې د جواب کوم سوال باندې لږ ونې شکي کېږي نو وجه معلومه کړئ چې د څه د وجې نه دا جواب دی نو چې هغه وجه معلومه کړئ بیا تاسو کله هم هغه جواب درنه نه غلطیږي نو ask someone to guide you
If you want to turn your car around, try to find a place. You're turning right onto a dual carriageway. What should you do before emerging? Stop, apply the parking brake and then select a low gear. Position your vehicle well to the left of the side road. Check that the central reservation is wide enough for your vehicle. Make sure that you leave enough room for a vehicle behind. You're turning right onto a dual carriageway. What should you do before emerging? تاسو غواړئ چې ښي لاس ته تاو شئ. نو ګوره که چې ښي لاس ته تاویږي په دې سړکو کې خو نشو تاویدی، اخوا اوړو نه، اخوا او اخوا چې اوړې نو د دې ځای نه چې هلته ځې په دې منځ کې دغه چې دی دې ساحې ته پوهېږي دغه ځای ته څه شی وایي؟ دې ځای ته دې ته وایي سنټرل ریزرویشن. ها، دغه ساحې ته سنټرل ریزرویشن وایي. نو کله چې اوس چې دا وګورئ چې کله دې ځای نه موږ اخوا ښي لاس ته تاویږو، باید د دې نه مخکې چې موږ بار راوځو نو باید موږ ته پته وي چې آیا زموږ موټر په دغه ځای کې ځایږي او که نه ځایږي. پوه شوې؟ ځکه اوس که ستا موټر غټ وي، دا اوږد موټر وي او دلته نه ځایږي، نو باید تر هغې پورې انتظار وکړي تر څو دلته موټر نه وي او هغه بل سایډ ته موټر نه وي. وجه یې دا ده ځکه چې ستا موټر غټ وي او ته بار راوځې، لکه اوس دلته کو ټرافیک نه وي او ته رالې دلته ودرېدې او بل طرف ته ټرافیک وي، نو ته څه کې دغه دا لین بندې د دې ټراک، دلته بیا بل موټر راشي ته د هغې مخه بندې. نو کله هم چې تاسو ښي لاس ته تاویږئ باید تاسو اول دا وګورئ چې آیا ستاسو موټر په دې سنټرل ریزرویشن کې ځایږي او که نه ځایږي. کو ځایږي خو تاسو کولی شئ چې دا طرف خالی شي، لاړ شئ هلته موټر هلته ودروئ او بیا وګورئ چې اخوا هم ټرافیک نه وي، بیا تاو شئ. او که موټر هم غټ وي نو بیا تاسو به تر هغې انتظار کوئ تر څو دواړه سایډ ته ټرافیک نه وي، دواړه سایډ ته ټرافیک خالی شي او نو بیا کولی شئ ښي لاس ته تاو شئ. پوه شئ په دې باندې؟ دا څو سواله د دې باره کې راځي. No, check that the central reservation is wide enough for your vehicle. باید دا وګورئ چې دا central reservation چې دی دا ستاسو موټر دپاره کافي دی چې ستاسو موټر هلته ځای شي. نو check that the central reservation is wide enough for your vehicle. Before emerging right onto a dual carriageway, make. What should you do when you move off from behind a parked car? Give a signal after moving off. Look around before moving off. Look around after moving off. Use the exterior mirrors only. What should you do when you move off from behind a parked car? تاسو چې کله یو بل موټر پسې شاته موټر ودرولی وي او غواړئ چې سړک ته راوځئ، مخکې د نه بل موټر دی، غواړئ چې سړک ته راوځئ، د دې نه مخکې چې بار موټر راوباسئ سړک ته، نو باید څه شی وکئ؟ مخکې بل موټر درته ولاړ دی او تاسو غواړئ چې سړک ته راوځئ، نو دې نه مخکې چې راوځئ باید څه شی وکئ؟ Look around before moving off. باید ګیر چاپیره وګورئ دې نه مخکې چې بار موټر د سړک ته راوباسي. Look around before moving off. باید بار سړک ته د راوتو نه مخکې باید ګیر چاپیره وګورئ. Look around ګیر چاپیره کتلو ته وایي. Look around before moving off. Before moving off, you should use both the interior and کوم سوال باندې څوک